موسیقی د خامخه پکې مونږ غواړو چې سړې پکې مخ کې لاړ شي لکه زمونږ غونډي ملکونو کې موسیقي خلق ډېر لوی ترقی کوي کنه جی دا غوی بیا مونږ پروفایل وګورو په ګوګل ورکو چې لوی پروفایل جوړ شي مونږ بدقسمتی ده د خیال لاله کې پروفایل مونږ ورکو سپته یو سفنی مې سایل صاحب غونډه سړی چې ته لټه یو سفنی مې بروزي سق کول پکار دی حکومت لا چې د هنر طرف ته لګته وجو کې دا کلچرل اکټیویټیز زمونږ چې لکه سنا سخو دوی ته لکه مطلب هغه مقام حکومتي توګه ملو شي کنه سره ته وایم چې د دې ډېر تریخ جواب دی صحیح جی ٹھیک او نو زه به درته راشي خوګ را خوګ کوم خا جی ٹھیک پښتو به سر او به سامان پرته ده به سر او به سامان بالکل چې په نصاب کې زما جبه نشته نو ته ما کوم خوابوزی یار را سو کې ته اه ته ما چته بوزي چرت بالکل زما جب ما نه مروکا وا په دې ته ما نه شروع کولی کستا دا مقصد وي نه زما جب چې ته ما نه تعال لري که خو زه خدا پاتې نشم کنه صحیح خبره نو لومبني علمیه خدا ده دا بالکل نور نو ته پس وګور نور پس علمیه دی علمیه دی علمیه دی ولا څه و پس او لومبې علمیه دا قد حقیقت ده چې جب مې د نصاب برخه نه بهر شو بس اول کار پدی پکا د ټول پښتنو لا چې زما په حساب کې زما جبر راشي چې زما بچي خپل جبر لیکل شي صحیح لستل شي پاره پویدل شي اتلانو باباګانو چې سو ویلي دي ټول امانت ته د در پاره پراته دي ا دته نه دي خبر صحیح جی خزانه پرته ده پټه خزانه دی پر پاسه ګرځي او دته پټه نشته چې لاندې سړي د دې د وجه زمنا غزینه درانه ټکی مرګ شو جی ټپه ورکه شو زمونه سور خپل ټکی د صبر چې زمونه ووتلو تاسو په یلا راځي جی جی یو دون المیرا ټیک چې ته په یلا روانه سره روان یو داسې لینک روډ روتي کنه دا غینه چې موټر سایکل وال روزي ولا ته وته سوچو کې یو نظر هم دی خوانه ګور چې سخور روان نه دي بس داسې راتاوی حقیقت دا داسې دا زمونږ په ریویو کې دا زمونږ په ژوند کې ټیک دا بے صبری دا نزغمل یو بل یو بل خبر نه وړل ټیک دا دا راغله بس دا په مونږ رانه نه واته صحیح جی لکه چې ماحول ټول داسې شو ماحول داسې شو صحیح جی صحیح او کنه دا اوس لکه دا کومه تجربه چې اوس شو کنه جی جی نو لا کوم خلک چې پکې راغله په دا تجربه په بنیادو د قې نتیجې او نو چې چار اوس یې غیله ملاج نه ورزه شو دې سره زبردست بالکل اوس یې غیله ملاج دلته رهبر او رهنما وګور خپل تلار شو خطا وګور هاي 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 خپل تلار شو خطا وګور